باران ستارت دی، ورو ورو ختیځیږي. تقریبا 1 بجه ده. السلام علیکم مرګرو، څنګه یې؟ ښه یې؟ جوړ یې؟ تکړه یې؟ برابر یې؟ مرګرو د خیره پاسېدو، 8 بجې دي او اوس به ځو یونیورسټۍ ته. نو مرګرو، پرون را باندې ډز شوی 19 تاریخ له یوه پیپره ده. نو انشاءالله نن نه به مونږ را فوټیج ولوګ سټارټ کړو. ایډټ کوو به نه، بس څنګه چې بس جوړ شو هماغسې به یې که نه فانی وو او که نو فانی، چې څنګه مې پیپرې مو ډېرې ګرانې دي دا ځلته. نو خیر دی، دا پیپرې څو پورې نه ختمې شوې، گزاره به کوې لږ. دومره زبردست موسم دی که نه؟ دومره زبردست صبر تاسو ته خیمه مرګرو. دا موسم چک کې والله چې څنګه روتلم، یخنی مې وشوه ګاډي سره. دا موسم دی ماشاءالله، بس یخنیانې راغلې نن نه. نن نه موسم مکمل بدل شو، یخنی کیږي د خلکو. نو دا حالات دی روان یو یونیورسټۍ ته. ما ویل چې تاسو له دا موسم وخیم مرګرو. دلته مارکیټ نه یو د اوبو بوتل رالو. ما دا د اوبو بوتل راغشتی و پهله نه، بلکې پکې و، خو دې کې اوبه زړې دي. نو دلته نه اوبه رالو، بیا ګپ لګو. زمونږ داسې حساب یو پیپرو کې چې زمونږ فکس هغه نه، ټایم ټیبل نه. لکه اوس زمونږ یو پیپره په 19 تاریخ ده که نه، نو بیا اوس بله پته نشته چې بله به کله وي. نو زه به د 19 تاریخ والله نن نه کار سټارټ کړم که نه، نن نه به دا را فوټیج ولوګس هغه شي سټارټ شي. نو تقریبا بس یو 20 ورځو کې دننه دننه به اگزام زر څه ختم شوي، ای نه پس به انشاءالله بیا کلي کلي ولوګس هغه کوو. چکر به پکې وو او نور هغه به پکې که نه، کلي کلي ولوګس به راځي بیا. مرګرو، هغه یو مارکیټ ته لاړو، هلته کې اوبه نه وې. اوبه د هغه دوکان نو بندو ټوله. نو دې خوا دې بل مارکیټ ته رالو، بیرام مارکیټ ته. دلته اوبه رالو او بیا ځو روان شو د خیره یونیورسټۍ ته. پرون کم پاټ شو چې د کېدم، ما 7:30 بجې باندې مې لارم ولګولو. ما ویل چې پهله به سي این جي واچوم، بیا چې یونیورسټۍ ته ځم ځم که نه، نو ټایم به لګي. په منځ کې ما نه هیرو سات سره چې زه پرون وتې وم سات چې مې ډراپ کولو، هغه خو مالته کې سي این جي، هغه خو مالته کې سي این جي واچوله که نه. نو بس هغه رانه هیرو، بیا چې سهار را یاد شو راته چې ما خو سي این جي اچولی، دومره خوشحاله شوم. مو ښه ده دا غټ ټینشن یې که نه، دا غټه مسله یاره دا چې څوک سي این جي اچوي له به پته دي لینونو کې چې ودرېږي که نه، دوه درې درې ګنټې. دا ته شغیلې پته. دا موسم چک کې دا 8 بجې دي لا. ماشاءالله دومره ښکلې موسم دی. ما خو ګاډي کې یخنی کیږي والله. یو کال هم راغلی زما په خیال د نور کال راغلی دی. نور به وختي راغلی زما په خیال، د هغه نن یو پیپر هم ده، 5th semester والله یو پیپر یې وه، هغه کیدی شي نن وشي. دا حالات دی مرګرو، ډېر ښکلی موسم دی. زمونږ زما په خیال ته ښه یو کلاس دی، او چې چې کم ټیچر مو په 19 تاریخ پیپر ده ماڼه یار، دا هغه کلاس دی. را فوټیج څه ته وایي هغه دې بلو کې تاسو له پته ولګي. لکه دا موبایل پرېوتو که نه، دې کې ما ایډیټنګ ویډیټنګ ونه کړو، خو ما هغسې مې واپس ولګولو. نو داسې را فوټیج به په دې ولوګس کې که نه، نن نه به بس دا سټارټ شي او 20 ورځې به تقریبا داسې، هغې نه پس به بیا سم ولوګس راځي. چینل لایک او سبسکرایب کې ب مرګرو. دا موسم چک کې آیت آباد فلای اوور باندې اوس ورخیږو. دا ګول چوک دی. ماشاءالله ډېر زبردست موسم شو. ټوله شپه باران شوی دی، خو سلو سلو لکه لږ ټایم به وشو بیا به ودرېدو، بیا به لږ ټایم پس وشو. داسې لږ لږ شوی و، خو لکه ټوله شپه شوی و، او ټوله شپه دومره یخې هواګانې وې. مرګرو د خیره باران سټارټ شو. دا وګورئ که تاسو لږ ښکاري، فوکس کیږي نه. او باران سټارټ شو دا دی. اوس به مې ګاډې والې و د ویډیو په چکر کې. بس دا حالات دي.
باران هم ستارت شو یونیورسٹی ته روان یو ما تقریبا را رسیدو یونیورسٹی گیټ سره یو بیا گپ لګو یونیورسٹی کې تاسو سره مرګرو دا دي تقریبا را رسیدو یونیورسٹی ته پلار کې یو پولیس والا لاس راکو دلته راتلو مې یونیورسٹی سره نږدې د دې غي نو هغه مې مرو رسولو ډراپ مې په پلار مې هغه سره لګو بسوس روان یو تقریبا د اګریکلچر گیټ ته را رسیدو مخامخ د اګریکلچر گیټ دی او باران ته وګوره نری نری باران دی بابا مې را روان دی د کټ لاندې پیژو دا پیژو ته وایا پیشي بابا مې ستړی مشي دا دې را رسیدو دا خیره ښه به دا ګاډی بیا دلته پارکینګ کې ودرو او تاسو سره بیا میلاویږو کلاس کې خو لا ټایم شته نور ته ورځو چې نور څوکه پیپرې کې ګرو ټوټ به ټوټ مودرولو روان شو یونیورسٹی ته بیخي خوشکو خوشکي ده والله یخني مې وشوه قسم دی یخني مې وشوه را یخ موسم دی چې څه شو هغه انور انور نه ښکاري نن لا یخني مې وشوه ما انور ته زړه شوی و دا دې روتو دا دې ملګرو کلاس ته روان یو نور هم راسره دی ګرو دا حالات دي یونیورسٹی ته راځو اوس لږ ټایم کې کلاس دی کلاس ته ځو نور رجسٹر پرېښودو اوبه مسکلي هلته دا حالات دي نن ډېر زبردست موسم دی ځو کلاس ته نو دا یو کلاس دی زما په خیال نن زمو نور وینه خو نه ورکې بیا ویني والا نه دي دا حالات دي مرګرو کلاس کې ټایم شته لا روان یو اسی یو چکر مو وال یونیورسٹی کې وګوره دا موسم ډېر ښکلی موسم دی لږ لږ نور هم راوختو بره هغه هلکان ختلي ډېر ښکلي ځای کې دي دی هم لکه چې یخني شوې ده دا روان یو مرګرو ګرځو را ګرځو وسې کلاس مو لا نه دی سټارټ شوی ټیچر لا نه دی راغلی لکه چې قبل ځای کې وي دا موسم وګورئ هغه زموږ زوړ کلاس و هغه ګوټ کې چې دی کله نا کله به زه په دې لارې راغلم هلته نه پریش کېږي دا اړخ ته لږه شانتي زموږ یونیورسٹی کې دیخوا دومره غني کلاس کې یو ټیچر و سلور سټوډنټان لگ پتا نشته چې دا کم ځای دی کم ډیپارټمنټ دی دومره نه راځو دلته مونږ بس اوس کلاس نشته نو بس هسې ګرځو را ګرځو دا مرګرو زموږ کلاس دی ټیچر راغلی دی اوس به راشي کلاس ته سټوډنټان ناستې پهله نه هغه یو پکې وایي ټول اواز وباسي په زوره پې اواز وباسي تار وختي دی چا په زړه دا شاکار دی مونږ سره شاکار نور ته وایي راشه کرسۍ راسره راوچته کا نور وایي ته لیونی دومره ډېر ټپاس کې راځم زه به اوس کرسۍ اوچتو ملګرو کلاس مو واغشتو اوس روان یو نور رور ته ایډمیشن کوي هغې ته روان یو مزر هم رالو مزر دی دا حالات دي مرګرو یو پاټۍ والا مرګری مېلو شو نور ته دا کار کوي دا حالات دي یونیورسٹی کې ټولې مزې د دی باټو والا څه غواړي بس بیا هغه کوي هغه شانتې کېږي وره جنډې دي جنډې چړت پړت کې اډمیشن ورلو کو په دوه سیکنډو کې دی
دا حالات دی مرګرو، بزو مونږ هاسټل ته کارونه مو راغونډ کړو، کلاس مو واغشتو، روان یو اټک روم له یو کلاس واغوشو. شاته دادی دا نور هم را روان دي. مزره هغه ویلا کې خو مې بیا رانه وستې که نه، نن دې پکې راوله مه وګوره. گرو کور ته روان یو، لاسونه هم لاسونه وشو او دا ولاګ هم دلته ختمو، ځکه چې تاسو ته خو ما ویلي وو پیپر یې رالی، اوس به دې کې به ټول را فوټیج همې دا به جټ شوي نه، او زر به کوشش کوو چې ختم یې اوږد بوي، ولاګ به اوږد وي خو را فوټیج بوي که نه، اکسټرا پارټونه او پکې نه کټ شوي. زه مرګرو تاسو سره سبا بیا ملاوېږو. چینل لایک او سبسکرایب کړئ، بیل آیکن هم فعال کړئ. وسلام.